زیل لرم ز چکلم رازم زما ټول ملګری چکم راغلی دی نا خوشالیږي او ډیر زړه روبر نه ملمان راغلی دی ډیر درانه پښتانه راغلی دی نزار صاحب او ز بار بار خپل ملمنو ته هرکلی ویم او تام ورته هرکلی وی خو ډیر داسې درانه ملمان راغلی دی چې دا غی نامه غستل ډیر زیات ضروری دی لکه زمونږه د پاکستان د کونسلیټ نه چې کوم زمونږه مشران دی غیر راغلی دی فریدون صاحب راغلی زمونږ کونسل جنرال صاحب راغلی دی هغه ته زهر کلی ویم دغه شانت نور ډیر درانه ملګری دی ایوب افریدی صاحب راغلی دی خیال زمانه جی راغلی دی ز چې کوم طرف تم زما نظر زی حبیب صاحب نو ټول هغه ملګری دی کوم چې په مونږ باندې ډیر زیات ګران دی او زه دا غی ټول ډیر زیات شکریا ادا کوم چې زمونږ په خوشحالو کې تاسو ټول موږ سره شریک یې تاسو د ټول یو جهان مننه فاروق صاحب د دنیا د ګډ ګډ نه د خپل خادای ته ملمان را بللې دي چې د کم ځای نه هم راغلی دي موږ هغې ټولو ته ډېر په مینه او ډېر په احترام باندې هرکلی وو او کورسنجل صاحب سره د کونسلیټ پوره عمله راغلی ده هغه ته ډېر په مینه او ډېر په احترام باندې په خیرالی وو ښه جی سندرې خو ډېرې وشوې او نارینه هم راغلل زنانه هم راغلې او زه وایم چې د شعر او شاعرۍ چې کوم دا سفر دی دا به هم پکې لږ خوند وی ځکه چې موږ سره ډېر ښه شاعران ناست دي نو زه وایم چې د هغې به هم حوصله افزایي لږ شي زمونږ او ستاسو لپاره ډېره د خوشقسمتۍ خبره ده چې په دې محفل کې د پښتو ژبې د پښتو ادب د تیرو شلو کالو راسې په دې متحده عرب اماراتو کې ډېر خدمات کړي دي د خپلې ژبې د خپل کلتور د خپل ادب ښاغلی خالد خان اسرت صاحب چې ډېر خوږ ژبې ډېر خطر نمرې اغله بلنه ورکوما د ګران صاحب په دې شعرونو باندې چې پولای پولای دي د زلمو لاسونه پولای پولای دي د زلمو لاسونه سرور لراړل جنکو لاسونه او د زولنو د شلنګ اواز بې سوره د زولنو د شلنګ اواز بې سوره لک پراکاګه د بنگلو لاسونه په دې شعرونو باندې خپل ډېر خوږ او ډېر ګران مرګري خغلی خالد خان اسرت صاحب لبلن اور کوم چراشی او مونږ او تاسو د خپل ترنم په زانګو کې وزانګي استاد دلا سنو پړکا خغلی خالد خان اسرت صاحب اسرت صاحب له خدای پاک یو ډیره ښه کوالټي دا ور کړی چې ډیر ترنم کې د خپل کلام وړاندې کوي خالد صاحب هر کلی درته ویم او زهله لرم چې زمونږ دا مینوال ملګری څخه کم ناس دي استاد د اواز ترنم نه بخا مخا په دی باندې غو جادو اثر کیږي ډیره ډیره مننه د هر سوال خو زه د لر او بر پښتنو له په دې نوي تړون باندې زړه د تله مبارکي ورکوم زیات وخت منالم ډېر ښکلې ګلورین سندرغاړي راغلي خو زه نه پوهېږم چې تاسو ولې ویښ نه کړی شوئ فاروق صاحب لپاره دوه شعرونه هم بیا به راته یو غزل ووایم ګلې خو په زلفو د ټومبلو خلک چرته دي ګلې خو په زلفو د ټومبلو خلک چرته دي تا باندې د حسن د شیندلو خلک چرته دي او ستا خو یو د سترګو اشاره تو لاړې ودکړو ستا خو یو د سترګو اشاره تو لاړې ودکړو اوس د دې عظیم جرم بخلو خلک چرته دي مننه په راتلو کې راته دی جاوید بار سے به غزل یاد کو خدای دې کو چې تاسو خوښ شي د لر او بر د پښتنو د خوشاله او د غم شریکه کیسه ده والله کمی وکړې چر تخپل جنگ کې تاوان والله